السلام علیکم ملګرو په نننۍ ویډیو کې موږ ګورو چې ایڈورب څه شی دی یعنی ایڈورب هوتا کې دا ایڈورب څه شی دی دا څه کار کوي دا به موږ پیژنو څنګه او دا به د څه کار لپاره استعمالیږي نو ځئ چې خپل ویډیو طرف ته لاړ شو زموږ سره د ایڈورب ډیفینیشن سره راسي دی چې word which modifies the meaning of a verb an adjective and another adverb known as adverb adverb هغه ته ویل کېږي کوم چې موډیفای کوي زموږ سره مینینګ د څه شي د یو ورب د ایجټیو مطلب صفت یا د یو بل ایڈورب چې هغې د هغې مینینګ زموږ سره نور موډیفای کوي دې ته څه ویله کېږي دې ته ایڈورب ویله کېږي د ورډ کویکلی ویری کوایټ دا چې د ایڈورب دی دلته کې موږ له یو نوټ راکړی دی چې ایڈورب موسټلی انسر وین ویر هاو وای وټ کنډیشن هاو مچ هاو آفن دا ټول چې دي لکه کم انسر چې موږ د وین ورکو د ویر ورکو د هاو ورکو د کنډیشن ورکو کم کنډیشن د څومره یا څنګه دا ټول د دې کم جوابونه چې د دې جوابونه به موږ په ایڈورب ورکو نو زموږ سره دلته کې نور اگزامپلز دي او په دې باندې موږ تاسو نور هم مزید پوهه کوو لکه دلته زموږ سره جان رنز کویکلی جان هاو رنز هاو جان رنز د هاو انسر چې موږ ته دلته کې په کویکلی کې میلاو شو کویکلی چې دا زموږ سره یو ایڈورب دی او څه شی موډیفای کوي رنز چې دا زموږ سره ورب دی او جان چې دا زموږ سره ناون دی جان رنز کویکلی جان چې دا زموږ سره ناون دی رنز چې دا ورب دی او کویکلی چې دا ایڈورب دی دا کویکلی کار څه کوي دا رنز چې دا موډیفای کوي څنګه رنینګ کوي دا زموږ سره کویکلی رنینګ کوي په تیزۍ سره رنینګ کوي دغه کویکلی چې دا زموږ سره ایڈورب دی دویم زموږ سره اگزامپل کې دی زموږ سره چې نو ایڈجیکټیو چې هغه موډیفای کړی دی او سویټ چې کوم دی دا ایجټیو دی یعنی مطلب خوږه مڼه خوږ سویټ اپل خوږه مڼه او دا ویری چې دا زموږ سره ایڈورب دی څنګه مڼه خوږه مڼه څومره خوږه مڼه هاو مچ ویری مچ ویری سویټ دا ویری چې دی دا زموږ سره ایڈورب دی او دا زموږ سره څه شی موډیفای کوي دا زموږ سره دغه سویټ موډیفای کوي سویټ چې دی دا زموږ سره ایجټیو دی بل زموږ سره میلوین ریډز کوایټ کلیئرلی او کوایټ کلیئرلی چې دی نو دا زموږ سره څه شی دی دا کلیئرلی چې دی دا زموږ سره ایجټیو دی او دا ریډز چې دی دا زموږ سره ورب دی خو دلته کې زموږ سره ایجټیو دا ایڈورب چې کوم دی دا زموږ سره کلیئرلی موډیفای کوي لکه کوایټ چې دی دا زموږ سره څه شی موډیفای کوي دا زموږ سره کلیئرلی دی خو کوایټ کلیئرلی دی فل کلیئرلی نه دی کوایټ کلیئرلی مطلب دا چې دا کوایټ چې کوم دی دا زموږ سره کلیئرلی موډیفای کوي او کلیئرلی په خپله باندې چې دی دا زموږ سره یو ایجټیو دی میلوین ریډز کوایټ کلیئرلی میلوین سبجیکټ ریډز ورب کوایټ ایڈورب کلیئرلی ایجټیو دا ټول زموږ سره کویک ویری او کوایټ دا ټول زموږ سره د ایجټیو قسمونه دي تاسو زموږ نننۍ ویډیو څنګه ولګېده خپل نظر په کمنټ سیکشن کې ضرور وکړئ ویډیو لایک کړئ او په بله ویډیو کې تاسو سره میلاویږو په یو بل نوي ټاپک سره د هغې پورې موږ ته اجازه راکړئ د الله په امان